تاسو ګوري دوستانو دا ویډیو تاسو واوري. إذا واحد قال لك ما الفرق بين الله عز وجل والفرق بين محمد وآل محمد؟ الله وای کچا سوال در نو کړل سي دی الله او دی الله دی رسول صلی الله علیه وسلم او دی اهل بیت په منځ کې فرق څه شي ده؟ او دا دی دوی عباس حلفي په نامه باندې ده لوی اغا صاحب ده. طعام روحي، غذاء روحي، هذا فكري عقائدي. لي اخوي يقولون عقائد عقائد. ما الفرق بين الله عز وجل وبين محمد وآل محمد صلوات الله عليهم؟ فرقان لا ثالث لهما، فرقان لا ثالث لهما. دو فرقون دي بين الله عز وجل وبين صاحب الزمان. الفرق بين الله عز وجل فرق واي دي صاحب الزمان دوی سي مهدي ورته واي دي مهدي او دي الله په منځ کې فرق څه شي ده؟ دو فرق دي. څو دو فرق دي. اوس دې خپل راخي والله قسم ک ابو جهل دومره لوی مشرکو، استغفر الله، والله قسم ک د مکی مشرکین دومره دي الله دښمنان او دومره دي الله توهین کوونکي ولکه دا خلق سي تاسو ګوري. وبين امير المؤمنين الفرق بين فاطمه الزهراء والله عز وجل مره اخيره الفرق بين امامنا الهادي عليه السلام وبين الله عز وجل فقط. دي الله ودي فاطمه رضي الله عنها په منځ کې دوه فرق دي. دي الله ودي مهدي ودي امام هادي دي امام حسن العسكري عليه السلام بلار دي په منځ کې دوه فرقونه دي. وسي راخي فرق شنو هم؟ امامنا قال هم عباد لله واحد، مخلوقين الله خلقهم اثنين. بعد شيخنا زين الفرق بين الله وبينهم بالعلم ماكو فرق. الفرق بين قدرة دا وسنګ شو دا څور چیرې لاړ دا موبایل سیده که بیا به صحیح شي. دا موبایل سیده که هسه البرجردي هسه وهم والله حق. شنو هم؟ امامنا قال هم عباد الله وبينهم بالعلم ماكو شيخنا. زين الفرق بين الله وواحد مخلوقين. شنو هم؟ امامنا قال هم عباد لله واحد، مخلوقين الله خلقهم اثنين. بعد شيخنا دوه فرقونه دي. یو فرق وای دي الله جل وعلا او دي مهدي په منځ کې دا د دوی دي الله بندگان دي. اول فرق دا ده. دوم فرق دا ده چې دوی دي الله مخلوق دي، يعني الله پیدا کړی دي. وس ورته ګوره زين الفرق بين الله وبينهم بالعلم ماكو فرق. يعني دي مهدي په علم کې او دي الله په منځ کې فرق دي. علم کې دي الله او دي مهدي په منځ کې فرق ستا هیڅ فرق وای نسته. ګوري بیا و موریده شيخنا زين الفرق بين الله وبينهم بالعلم ماكو فرق. الفرق بين قدرة الله عز وجل وقدرتهم ماكو فرق. وای دي الله او دي مهدي په منځ کې په علم کې فرق ستا وای ماکو فرق نسته. او دي الله په قدرت کې او دي مهدي په قدرت کې فرق ستا وای نسته. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. لا إله إلا الله. استغفر الله. الفرق بين حياتهم وحياة الله عز وجل ماكو. لا تقول لي جيب دي الله دي زوان او دي مهدي او دي علي رضي الله عنه دي نورو امامانو په زوان کې وای فرق ستا وای فرق نست. استغفر الله. يا عقيل وشيوه ده دي أهل بيت ودين ده. نعم. يا غیرتمن وشيوه دي تاسو دي په الله قسم امام علي دا دين راوړیو پر موږ تاسو. نعم.
اهل بیت رسول الله دا دین راوړی تر موږ تاسو سی ویلي دي چې دی الله په قدرت کې او د امامانو په قدرت کې الله جل وعلا المر راخیزوي. امام علي المر راخیزول او امام علي خو خلق په تور وهل شهید کړل ولې ځان نسوي بش کولای چې دی الله په شکل قدرت یو تاسو وایي چې ګوري دا څه وای دی امامانو قدرت او دی الله قدرت یو شی ده. دا خلق وای کنه وای سی علي رضی الله عنه ابو بکر خلافت اخیستلی وای کاری سي هم دسي نو کده داسې قدرت درلودل لکه الله سي قدرت درلودل دا قدرت ولې نه استعمال ولا ابو بکر نه ولې خلافت نه اخیستل عمر رضی الله عنه ولې خلافت نه اخیستل دوی وای کنه وای سی ابو بکر او عمر د فاطمه رضی الله عنها باندې کور حمله کړي کور وسود الفختی ورماتي کړي دا قدرت ولې نه استعمال دلته می استعمال نکړو. عمر رضی الله عنه لور پر زور په نکاح دي د کتاب یې لوري په زور په نکاح جنې وکړه دلته ولې دا قدرت نه استعمال معاویه رضی الله عنه سره جنگ وکړل دلته دا قدرت ولې نه استعمال خو خوارج راغلل دی په شهادت ورسول دلته دا قدرت ولې نه استعمال لا اله الا الله. ګوریا دا سورة الاخلاص اعام شی ودرتوای الله وای قل هو الله احد اې دې ما پیغمبره د خلق ته وای سي الله یو ده په ذات کې یو ده په صفاتو کې یو ده. اوس ګوره یعنی الله جل وعلا په علم کې مثال نه لري کدی په علم کې له الله سره مثال پیدا کړل دین لوی کافر او مشرک بل نسته. دا وسوي وای دي امامانو دي مهدي علم او دي الله علم برابر دي او الله په قران کې سوي وما اوتيتم من العلم الا قليلا. الله وای ما دي انبياء او دي رسولان او تميدر لك علم ورکړی ده. الله اکبر. وما اوتيتم من العلم الا قليلا. الله جل وعلا وای دي دنیا کې سي دي خلق دي انسانانو ته ما علم ورکړی لیک علم می ورکړی ده. خضر علیه السلام چې کله موسی علیه السلام سره د دریاب په غاړه روان ده نو یو مرغی راغله کله چې مرغی راغله دی په مشوکه کې یو څاڅکی اوبو واخیستلې په مشوکه کې نو یو نبی دی الله بل نبی توای وای دا دی ما او ته علم دی الله علم ته داسې ده لکه دی مرغی چې یو څاڅکی اوبو له دریاب نه واخیستلې د سمندر نه واخیستلې. الله اکبر. لیکن قران کې الله جل وعلا څوای ليس كمثله شيء دی الله په شان څوک نسته. دا خلق څوای وای مهدی چې الله څومره قدرت لري مهدی مومره قدرت لري الله چې څومره علم لري مهدی موي دومره علم لري الله سی وای څنګه ځوان لري مهدی موي داسې ځوان لري. تاسو مهدی خدا دولس نیم سو کال کې لډاره په غر کې پټ ده الله پټ ده نه الله بیری نه بل الله جل وعلا قران عظیم شان کې وای الله الصمد الله وای ذی نیاز یم لم يلد ولم يولد الله ويزنا اولاد لرم او نمور پلار لرم. علي رضی الله اولاد درلودل کینه درلو خو بنده ده خدا خو خیر وسګوره ولم يكن له كفوا احد ولم يكن له نستدي الله جل وعلا كفوا سيال دي دي پارا نه سيال نه برابر نه شریک هیڅوک نه یعنی دي الله جل وعلا برابر هیڅوک نست. قران ولم يكن له كفوا احد سوي ولم يكن له كفوا احد. الله جل وعلا سيال نلري الله برابري څوک نلري لكن دا سوي الفرق بين الله وبينهم بالعلم ماكو فرق. الفرق بين قدرة الله عز وجل وقدرتهم ماكو فرق. الفرق بين حياتهم وحياة الله عز وجل ماكو فرق. لا تقول لي تجيب لي من جيبك ولا جيبك من جيبي احنا الامام المعصوم وهسه انقل لك كلمات اكابر العلماء السيد الخوي التبريزي الروحاني هسه البروجردي هسه راح انقلهم. الفرق يلا خلنا نسجل قاعدة اليوم. الفرق بين الله عز وجل وبين أهل البيت أقصد بهم من هم
جزاكم الله صلوات الله عليهم. فرقان لا ثالث لهما، عبيد مخلوقين وهم والله حقيقة. ما الفرق إذا واحد قال لك وما قدر الله حق قدره، دا دی الله احترام د دوی په مذهب کې، دا دی الله قدر د تاسو په مذهب کې اعام شیو. تاسو پوهیږئ الله جل وعلا وایي ومن الناس من يتخذ من دون الله اندادا يحبونهم كحب الله. کدی دا خبره وکړه چې زله رسول الله سره دومره محبت لرم څونه چې له الله سره لرم، دا سړی مشرک ده. بلکې له رسول الله صلی الله علیه وسلم سره سموږ مینه لرو دی الله دی پاره لرو. چا سره؟ د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره چې موږ مینه لرو د الله د پاره. له انبیاء سره سمینه لرو دی الله دی پاره لرو. لیکن دا سې نه وایي چې څومره مینه او محبت له الله سره لرم دومره له فلاني سره لرم. ومن الناس من يتخذ من دون الله اندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا اشد حبا لله. دی مؤمنانو شان دا چې له رب سره چې څومره محبت له بل انسان سره به دومره محبت نه کوي. والذین آمنوا دی مشرکینو شان دا ده چې له الله سره نور خدایانو شریکانو امامان داسې جوړ کړي وي چې الله په شان محبت ورسره کوي. الله وایي دا شرک ده، دا مشرک ده دا انسان. والذین آمنوا اشد حبا لله، دی مؤمنانو بیا شان دا چې زیات محبت چې کوي هغه الله سره کوي، له بل چا سره دومره محبت نه کوي. الله اکبر. دوستانو زه دلته یو بل ځای درته ښیم، خو دا ویډیو ما بعضې ملګرو ته لیږلې و، نه پوهېږم چې هغه اوس به درته پیدا کړم. السلام علیکم. بیا د انجینیر مرزا چیلګان راغلي دي لاندې قاري صاحب. څه شی راغلي؟ دا یو فتنه ده انجینیر مرزا 2812 حدیث باندې نعوذ بالله من ذلك حضرت امیر معاویه رضی الله عنه ته باغی وي، ډایرک وته باغی وي او ځان ته اهل سنت والجماعت هم. اوچت کړه جانا، اوچت کړه اسماعیل، اوچت کړه. نه د دې چیلګان غلی او داسې ګستاخی کړي د قاری سے محترم چې شپږ ځلې رسول الله ته نعوذ بالله من ذلك د جل الفاظ استعمال کړي. دوستانو دا وګورئ، دا سړی لوی مرجع ده، لوی مرجع وه او دا په قم کې لوی مرجع وه. د دې نوم څه شی ده؟ حسین المؤید. د دې نوم په انټرنیټ کې ولیکئ. دا اوس کمال الحیدري ده، د دې ملګری پاتې سوی ده. او د قم اکثریت اغاګات د شیو اخوندان سره د دې سړي شاګردان دي. ښه ورته وګورئ. که داسې د نور ویډیوګانې دلته درته پیدا کړم چې دی څه وایي، اوس تاسې د خپله خبرې واورئ. كنت شيعيا، زه وایي شیعه وم، وكنت شيعيا متعصبا. زه وایي ډېر تعصبګر شیعه وم. څه شی وم؟ ډېر تعصبګر شیعه وم. متمسكا بالتشيع، او په شیعتوب مې ډېرې سخت منګولې ټینګې لګولې وې. كنت أرى فيه أنه هو الحق وهو الطريق الموصل إلى الجنة وإلى. وای ما د دې لپاره شیعتوب ټینګ نیولی و چې دا حقیقي مذهب ده او حقیقي لاره ده او دا جنت ته تلونکې لاره ده رضا الله عز وجل، او د الله رضا ته تلونکې لاره ده. ولكن حينما شاء الله تعالى لي، کله چې وای دی الله جل وعلا اراده وای ما ته وسوه الهدايه سي هدایت الله راته وکړل، وهيئ الظروف، او کله چې وای دغه ارڅ راته آسانه کړل، التي قادتني هغه چې وای زه نحو هذا البحث
دې بحث را برابر کړم التشيع المذهبي. کله چې وای ماته الله دا توفیق را کړل سي په شیطوب کې ښه څېړنه وکړم او عمق ته یې لاړ سمه. وفي مدرسة أهل السنة والجماعة وحينما قادني هذا البحث دغه بحث چې زه وای دې ته تیار کړم او برابر یې کړم إلى الانتقال من ضفة إلى ضفة له یو ځای نه سي را انتقال ونبذ ركن من أركان دا دی ده ښه دا خپله دی داسې شیه ده په منبر ورته ناسته ګوره او ښکاري سي الدين واستعان بشيء من حوامد وقوائم الدين وأعمدة الدين. فلا يجب على العلماء ذهب من الشيعي إلى السنة وطلع الفضل دا وګورئ ورته ولیکئ المعمم المرجع حسين المؤيد دا یې شکل ده ورته وګورئ. وصلت إلى قناعة راسخة بأن التشيع دا د سکله اهل السنت والجماعت مذهب ته راغلل غوښه بكله باطل. سوای ای عام شیو دی الله دی پاره یو اوري دی اهل بیت دی پاره یو اوري سوای او الله ورسیه ټول حسین المؤید المرجع دا داسي یو ټوپوس اغام نه د خمسخور بلکې مرجع د مرجع لکه د سیستانی او دا دی قوم دی ایران دی اکثریت اغاګانو استاد پاتې سوی د سوای. وصلت إلى قناعة راسخة بأن التشيع بكله باطل. وای ما سي څېړنه وکړله معلومات مې وکړل چې شیطوب سیده وای په هره طریقه او په هره لاره وای باطل ده. الله اکبر. بیا یې واورئ. وصلت إلى قناعة راسخة بأن التشيع بكله باطل بأسسه وتفاصيله. په اصولو په تفاصیلو په ټولو وای باطل ده. وأن الحق هو مع أهل السنة والجماعة. الله أكبر كبروا يا أهل السنة. اللهم ربي الله أكبر ولله الحمد. وطول حقيقة أو حقانية سيدا أغوى إلى أهل السنة والجماعة سردة. الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. طول حقيقة أو حقانية سيدا أغوى إلى أهل السنة والجماعة سردة. يا ربي لك الحمد يا الله سموت دي توحيد را نسب كري پاک مذهبو دین دی را کړی دی اهل بیتو او دی صحابو په لار دی روان کړیو. یا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. وس ګوره بل اغا ثابت سوای اغه را پیژنې چې دا څوک د ورته غوښ حسين المؤيد دا ګوره دا دی دوی بل لوی دعوتګر اغا ده حسين المؤيد ما صدرت نومي اخلي وس غوښ دی څوای حسين المؤيد إذا أردنا أن نزنه بالميزان الحوزوي وای کدغه حسين المؤيد مغوي پتل دی حوزي کی وای واچو وتلا ميزان دومره په پويشو او جي يعني دی حوزي پتل کی کی وای واچو هذه العمائم الكبيرة في النجف وای دغه اغاګان د لولو پټکی والاسي وای په نجف کې دي تكون تلاميذ له دا وای ټول د شاګردانو کې وای راځي. الله اکبر. دا وای ټول د په شاګردانو کې راځي. یو ځل بیا هم درته ښکاره کوم وهم العلمي الحوزوي دون مستوى حسين المؤيد. دا وای ټول د برابر وای په علم کې نه دي. دا وای دی قوم او دی نجافو دا څومره اغاګان سری دا وای د علمیت ته نه رسیږي. څه شي ته اوس ګور علمیت ته نه رسیږي. یو دقیقه دا بیا د خبرې بیا راځي. تكون تلاميذ له زوي ومع أهل السنة والجماعة. حسين المؤيد إذا أردنا أن نزنه بالميزان الحوزوي هذه العمائم الكبيرة في النجف تكون تلاميذ له مستواهم العلمي الحوزوي دون مستوى حسين المؤيد. التشيع وای
په پوه شوس مخکې مې ترجمه درته وکړه دغه د نجف وال وای نه دي او قاری صاحب دا چې څومره وای معممین دي دا لولوی پټکی والا وای دا د صفتله کې ورسره وتلو یو وای د علمي مستوا ته وای نسره رسیدلی اوس دلته د بیا څه وای حسين المؤيد التشيع والقرآن على طرفي نقيض فإما شیا او قرآن دا وای یو بل سره په ټکر کې دي الله اوس ګوره اوس وکسه أن تكون مع القرآن وتترك التشيع وإما أن تتمسك بالتشيع وتترك القرآن وای دوه لارې دي دغه دپاره دا قرآن او شیا دا وای له یو بل سره په تضاد او په ټکر کې دي که قرآن رانیسي شیطوب به پرېږدي او که شیطوب رانیسي قرآن به پرېږدي الله وکسه فإما أن تكون مع القرآن وتترك التشيع وإما أن تتمسك بالتشيع وتترك القرآن ولا أعتقد أن مسلما حريصا على إسلامه يوافق على أن يبتعد عن القرآن ويترك القرآن وای زه دا ګمان نه کوم چې یو څوک دې ځان ته مسلمان ووایي چې هغه دې د قرآن پرېږدي او د قرآن پر ځای د بل څه راونیسي اوس ګوره بل څه وایي أن من أهم الدوافع والأسباب التي أنقذتني من ضلال التشيع وای هغه اسباب او هغه لارې چې د ګمراهي له شیطوب نه یې نجات راکړل او راوي ایستلم ذهبي وهدتني أو إلى هداية مدرسة أهل السنة والجماعة وهي المدرسة الحق التي عبر عنها الحديث الشريف عن النبي صلى الله عليه وسلم حيث قال ما أنا عليه وأصحابي هي زوي دغ يو حديث دي أهل السنة والجماعة دغ حقيقي دين توي راوستلما أو الله جل وعلا هداية راتنسيب كلس النبي عليه السلام ويلي ديسي دي ما بلار روان سي أو أغلار ما أنا عليه وأصحابي بكم لار سيز أو دي ما صحابة روان دي هذه مدرسة أهل السنة والجماعة هي ما عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم دا وي اغه وي دا دي اهل السنه والجماعه مدرسه سي دا اغه مدرسه دا كوم مدرسه سي رسول الله صلى الله عليه وسلم الله اكبر واصحابه من اهم الامور التي قادتني الى هذه المدرسه هو اكتشافي للتنافي بين القرآن وبين التشيع. الله أكبر. کوم څه وای زه دې ته برابر کړم او هدایت ته را وسلم او رب می هدایت را نصیب کړل هغه وای هغه زید د قرآن او د شیطان په منځ کې الله هغه ټکر و د قرآن او د شیطان په منځ کې کله چې می پلټنه وکړه حقيقي پلټنه می وکړه الله جل وعلا وای دې زې تر ورسول الدول الإسلامية تعلن انه غدا عيد هم اللي يقولون لا. الشيخ حسين المؤيد آية الله. الشيخ حسين المؤيد آية الله. دا خپل شیا آغا د لوی مرجعي دغه څور ته وای مذاکری ده څه وای د حسین المؤيد په اړه باندې وای المرجع الديني المرجع ګوره بیا دا څونه وای چې قاری صاحب دا څوک حسين المؤيد آية الله المرجع الديني. حينما كنا في قم كانوا يقولون عن هذا هو الصدر الثاني. الصدر په دې کې ډېر لوی سړی ده ډېر لوی سړی تیر شوی ده او ده نو دای وای موسیقل د خپل وای زور سره ملګری مو وای په قم کې وای موږ ویل چې دا هغه دوم دی صدر ده نابغه من النوابغ دا نابغه ده او نابغه وکي او نابغه ده وای موږ به ټولو دا ګمان کول يعني سيكون صدرا ثانيا بعد محمد باقر الصدر. باقر الصدر وای موږ دا ګمان کول چې لدی نورسته دای دوم باقر ده چې دومره لوی علمیت لري. كانوا يسمونه بابن إدريس العصر. الشيخ حسين المؤيد هو
ابن خالة للسيد عمار الحكيم. دا یې نورې خبرې کړي ډېر تفصیلي ورکړی داسې اذكر ان الله يسعد قال يعني شائع عندكم في د دې ترڅنګ یو بل هغه یې بیا وخت ورنه درته ښکاره کوم بیا سبا درته ښکاره کړم د الله جل وعلا حقیقي دین یې قبول کړل او د الله جل وعلا حقیقي دین ته راغل. ګوریا دا مرجع ده مرجع چې هغه دا درته وایي چې شیطوب قرآن په ټکر کې دي ضد دي سره او بیا د تا اغاګان چې اوس شاید هغه له شا اقرار پسې کې چې دا په علمیت کې دومره لوی علم الله ورکړی اوسي په نجف کې د ده په شان عالم بل نه و شایو کې چې هغه د الله جل وعلا حقیقي دین ته راغلل د اهل بیتو حقیقي و د صحابه و حقیقي دین ته راغلل نو ای د زړه سره ای د باړه چنار عام و شایو ای د بل ځای شایو نو سدیتا مرجع په دې اقرار کې چې شیا او قرآن سره په ضد او په ټکر کې دی یا به قرآن را اخلي یا شیطوب کدی قرآن را واخیستل شیا نسی پاته کېدلی او که شیا سوله بیا قرآن نسی راخیستلی. الله اکبر. او دا خبرې پټیم نه دی ورسې د زړه سرونو پلټنه یې وکړې دا په الله قسم که ما له موبایل نه راخیستلی دا ما په ټیک ټاک کې ورته ولیکل حسین المؤید مې ورته ولیکل مرجع الشیعي حسین المؤید دا ویډیوګانې راته راوړه ورسې ویې ګورئ. یوه بله لویه مرجع ده د ایران ده کمال الحیدري دا هم ډېر لوی علم الله پاک ورکړی ده الله د هدایت ورنصیب کړي یعنې نوي په سلو کې د الحمدلله دغه ټول عام خلق له دې خرافاتو راګرځولي وو. د عائشې رضی الله عنها په شان کې چې د ده کومه عقیده و هغې ښکاره کړه چې عائشه رضی عنها ام المؤمنین ده چې څوک یې توهین کوي مسلمان نه ده. د ابوبکر د عمر په خلافت په اړه چې کله دې ته نږدې سو چې دی خپل اهل سنت اعلانوي بندیز یې ورباندې ولګول اوس یې داسې دوا ورکړې د بېچارګي ته دماغي کار نه کوي بندیخانه کې د دماغي کار نه کوي. دا قاری سے په ایران کې دی و کمال الحیدری په نامه باندې ده په عربیم خبرې کوي په فارسیم خبرې کوي کمال الحیدری مرجع په اخیری د هغه ډیر تعصب لري مخکینی ویډیوګانې چې وګوري د ځواني ته نږدې و هغه وخت کې ډیر توهین او سپکاوی وروسته بیا دی چې رسېدلی تحقیقاتو کې رسېدلی اخیری عمر د ده وګوري همدا خبرې کوي خپلو عوامو ته چې د الله خاطر وکړي قرآن ته راسي د الله خاطر وکړي حقیقي اهل بیتو ته راسي صحابه هغه چې کله دا خبره وکړه چې ته وایې صحابه نه منې په صحابه پسې به درود وایې نو چې صحابه نه منې کله وایي دین درته پاته کېږي کله وایي دین لري. الله اکبر. بېچارګۍ تلویزیونان کامرې درسونه ټول یې ورباندې بند کړل ځکه که هغه اعلان کړی وای په خدای قسم کې د په نیم ایران کې خلق لیدلی وای ټول به اهل سنت والجماعت په ډلو ډلو را روان